قبر می مات شوی دی بنگړی د مرگ نفس په قبر می مات شوی دی بنگړی د مرگ نفس پکټ می خلکو وشتل غمی د مرگ نفس ما خپل د خپل لاس پر وټای کې زهر ور کړل ما خپل د خپل لاس پر وټای کې زهر ور کړل چې بیا می قتلوی خلک بچی د مرگ نفس. السلام علیکم ګرانو کتونکو, ستاسو ادبی ملګری داود شاه درد دی متاسو خبرونه او ریمایار د مایار خبرونه د غیو مقصد هغه شخصیتونه تاسو سره په دغه شیشه مخامخ کول کم چې په مایار پورا او د پښتو ادب ته سنجیده وي. په دغه لړ کې راغلی یو د داود زو خولي علاقه ته چرته چې فکر شاعر په پښتو ژبه مین ډیر خغلی داود ستومان سیب ژوند تیری. په نننۍ خبرونه کې به د هغوی په ژوند باندې خبره کوو, د دوی ادبي هلې ځلې به تاسو ته په ګوته کوو او د شاعرۍ نه به خوندونه اخلو. ډېره ښاغلیه, په معیار خبرونه کې درته په خیرالې وایم. مننه جی در صاحب, زه تاسو ته هرکلی ویم چې تاسو دلته راللې او موږ لم دومره وخت راکو د خپلې زندګۍ نه, او دا وخت موږ له راکو او موږ هم دې خلکو ته په دې شیشه باندې راوستو کوم خلک چې موږ نه پیژني. نو زه ستاسو ډېره شکریا ادا کوم, ډېره مننه. مننه ستومان صاحب, د ټولو نه اول د معیار کتونکو سره ځان معرفي کوي. در صاحب نوم مې داود دی, او ادبي نوم مې چې دی ستومان دی, او د ګلبیلي د سیمې سره تعلق لرم د داود زو, او بس تعلیمي حالات مې ازر وخت روان دي, بس ایم ایس سی مې روانه ده د پېښور یونیورسيټي نه, او دا زموږ زندگی ده, او بس خوشاله پکې یو وختونه تیریږي ستاسو په دعا سره. مننه ستومان صاحب, دارته وایي چې ادب کې مو د چانه زده کړه کړې ده کنه؟ یاره درد صاحب, د چانم داسې دغه نه دی کړی, بس د هر شاعر شعرم چې اورېدلی دی بس ځان مې پوه کړی دی, او بس د هغې نه مې زده کړه کړې ده, او بس خپل شاعرۍ لم خپل لغه ورکړی. سمه ده ستومان صاحب, په شاعرانو کې مو کم شاعر زیات خوښېږي؟ یاره درد صاحب, زما خو شاعران ټول خوښ دي, ځکه چې د هر شاعر په خپل خپل ځای باندې خپل غزل خپل شعر خپل وزن لري, نو هر شاعر بس ما ته یو شان تختاری, ټول شاعران زما بس خوښ دي. سمه ده ستومان صاحب, کوم ادبي بندارونو سره تعلق ساتئ کنه؟ یاره درد صاحب, دې نه ګمان کې کیږي او بس دغې لا یو ځل دوه تلې ما, او بس دغې نه ډېر څه زده کړې. سمه ده ګرانه, د معیار کتونکو ټول غوږ غوږ دي, صبر سره شریکوي په معیار پروګرام کې. یاره درد صاحب, د غزل نه به درته مخکې یو څو شعرونه وایم چې داننګ ناموس خدا سي پښتني لره پکار دي. داننګ ناموس خدا سي پښتني لره پکار دي, دا سر چې مړ سنگ دي تني لره پکار دي, او قسم دي اور د حسن بې بل شي چار چا پیرا, قسم دي اور د حسن بې بل شي چار چا پیرا, قسم دې یو پیزوان صرف خغیل را پکار دی, ډیر او مدام چې پکې دغه د خپل حسن ننداره کړي, مدام چې پکې دغه د خپل حسن ننداره کړي, یو کلک زړه د پولادو آینه لر پکار دی, ډیر او دازلونه په جمعات کې مو آشنا نه صفا کیږي, دازلونه په جمعات کې مو آشنا نه صفا کیږي, دا تر دا تک مخامخه دغه کابه لره پکار دی, او چستا پلیدو یار می دخلین اوتلا, چستا پلیدو یار می دخلین اوتلا, قربان خمړه دغه یو ټپی لره پکار دی. دا غزل سره شعر کومه در سیب چی جانان بیا می ستاد کلی غم راوړی دی, جانان بیا می استاد کلی غم راوړې دی, خپن شخنن می در نکم راوړې دی, او زمون په پیښور کې خود امن وازه ده, زمون په پیښور کې خود امن وازه ده, نو ولې دې سړی ځان سره بم راوړې دی. مننه جی, زمون په پیښور کې خود امن وازه ده, نن ولې دې سړی ځان سره بم راوړې دی, او امید لرم پښتون بچي بخ مستقبل راوړي, امید لرم پختون بچي به مستقبل راوړي, نن پلار ول کتاب بسته قلم راوړې دي,
مننه جی، امید لرم پښتون بچی به خو مستقبل راوړي. نن پلار ولې کتاب بسته قلم راوړی دی او جانانه تر زو کلستا کاتور لمرخم دی. جانانه تر زو کلستا کاتور لمرخم دی، زړه چاو دې می پشان لکه غنم راوړی دی. مننه جی. او جانانه د آفتاب په موجودګۍ کې راشه ګورا، جانانه د آفتاب په موجودګۍ کې راشه ګورا، ګلاب په خپلو پاڼو سور شبنم راوړی دی. او د کلی خان بنند حقیقت صادر په سر کې، د کلی خان بنند حقیقت صادر په سر کې، دیقان پسې د ځان سره قسم راوړی دی. مننه جی. او مکتب کې د چی رقیب خوتل د مرګ مې منسوبې تړي ستومانه، رقیب خوتل د مرګ مې منسوبې تړي ستومانه، نن څنګه یې په سترګو کې کرم راوړی دی. ډیر ښکلی ستومان صاحب، یقینا ډیر ښکلی او معیاري شعرونه. ګرانه، یو غزل را سره بل شریک کا، یو دو شعرونه ته مخ کې نو ډیر خوند بو کی. مننه جی. د غزل نه ته مخ کې اوسو شعرونه وایم چې خلق وای زمانه شول خرابه، خلق وای زمانه شول خرابه، زی بازار ته زنانه شول خرابه، چې د چا پلاس کې زور دی غلې ناشته، چې د چا پلاس کې زور دی غلې ناشته، دا قصه د نارینه شول خرابه. او نه پښتو او نه غیرت پکې یادېږي، نه پښتو او نه غیرت پکې یادېږي، د دې دور افسانه شول خرابه. مننه جی. نه پښتو او نه غیرت پکې یادېږي، د دې دور افسانه شول خرابه، نه د پلار او نه درور سترګو ته ګوري، نه د پلار او نه درور سترګو ته ګوري، ولې دومره پښتنه شول خرابه. مننه جی. نه د پلار او نه درور سترګو ته ګوري، ولې دومره پښتنه شول خرابه. درس به یو غزل سره شعر کوم چې بازی خبرې پزړه زنګ جوړوي، بازی خبرې پزړه زنګ جوړوي، جانان په نه خبره جنگ جوړوي. پښتون زلمی يم نشه خپل لرم، پښتون زلمی يم نشه خپل لرم، سل نشرا لد بنګ جوړوي. مننه جی. پښتون زلمی يم نشه خپل لرم، سل نشرا لد بنګ جوړوي، زما د مرګ منصوبه دو کنا، زما د مرګ منصوبه دو کنا، کور د رقیب د کور تر سنگ جوړوي. مننه جی. زما د مرګ منصوبه دو کنا، کور د رقیب د کور تر سنگ جوړوي، پما بکلې کور خبر کی اشنا، پما بکلې کور خبر کی اشنا، بنگلی چلاسو کې د شرنګ جوړوي. مننه جی. او درخانه بیا با شي سرتور غډا، درخانه بیا با شي سرتور غډا، ادم کو بیا د رباب تنگ جوړوي. مننه جی. درخانه بیا با شي سرتور غډا، ادم کو بیا د رباب تنگ جوړوي. ستومانا ځان دې د رقیب نه ساتا، ستومانا ځان دې د رقیب نه ساتا، په هر لار در لګړنګ جوړوي. ډیر خکلی ستومان صاحب، ډیر خکلی شعرونه. لبد مرغه زمونږ د معیار دغه خپرونه یو دوه ناستې وي، خو بیا هم له تاسو نه یوه نړۍ مننه کوم چې د معیار خپرونې لپاره مو دغه دوه شیبې راکړي. مننه جی. در صاحب ستاسو هم ډیره ډیره مننه چې رالیلې او موږ لم د خپلې زندګۍ نه قیمتي وخت راکړو. ډیره مننه جی. مننه ګرانه. ګرانو کتونکو، داود ستومان صاحب مو واورېده، د دوی په زندګۍ باندې مو خبره وکړه او د دوی د شاعرۍ نه مو خوندونه واغستل. ان شاء الله ډیر زر به د یوې نوې مرکې سره حاضریږو. تر دې دمه ورکې کوربه داود شاه درد او کیمرامین اسیف علی له اجازت، چرته چې هم یې الله مخاد لره، آباد لره، پلوی الله مسپارم. د الله په امان.